بسم الله الرحمن الرحیم. درنو محصلینو ټولو ته ښه راغلاست. هیله لرو جوړې. راځو موږ تاسې د کاسټ اکاونټینګ په لکچرو باندې پیل کوو. په لومړي چپټر کې موږ تاسې انټروډکشن ټو کاسټ اکاونټینګ باندې خبرې کړې وې. یوه لنډه ځغلنده کتنه کوو په تېرو موضوعاتو باندې بیرته خپل درس ته راستنېږو. موږ کاسټ پېژندلی یو، د کاسټ سره مو څنګ کې ایکسپنس او ایکسپنډیچر باندې او د هغوی دریو واړو ترمنځ توپیر باندې بحث کړی و. د کاسټ اکاونټینګ په تعریف مو بحث کړی و. همدارنګه نیچر اف کاسټ اکاونټینګ باندې مو خبرې کړې وې. ابجیکټیو اینډ فنکشن اف کاسټ اکاونټینګ څه شی و، په دې مو په لومړي فصل کې خبرې کړې وې. او ایډوانټیجز اینډ امپورټنس اف کاسټ اکاونټینګ چې هغه کې ما تاسو ته د پروډیوسر او منیجرز ایډوانټیجز هغه تشریح کړله، او باقي د امپلایز لپاره، کریډیټرز لپاره، انویسټرز لپاره، کنزیومر لپاره او د ګورنمنټ لپاره کوم ایډوانټیجز موجود وو هغه مو تاسو ته پرانه وظیفه درکړې وه. بیا مو دې سره جوخت په لومړي فصل کې ډفرنٹ میتودز اف اکاونټینګ باندې خبرې کړې وې چې هغه موږ تاسې یونټ کاسټینګ میتود وو، جاب اور کانټراکټ کاسټینګ میتود وو، پروسس کاسټینګ میتود وو، بیچ کاسټینګ میتود وو، اپریټینګ کاسټینګ میتود، ملټیپل ډپارټمنټل کاسټ پلس میتود او ټارګیټ کاسټینګ میتود. په دې مو خبرې کړې وې. او د دې ترڅنګ مو د کاسټ په ډپارټمنټو باندې، د کاسټ ډپارټمنټ باندې او د کاسټ ډپارټمنټ سره د نورو ډپارټمنټونو په ریلیشنشپ باندې خبرې کړې وې. نو دویم فصل کې چې موږ تاسې تیر لیکچر وو هغلته مو ایلیمنټس اف کاسټ باندې خبرې کړې وې. نو ایلیمنټ اف کاسټ نه هم هغه مهم برخه صرف نمونه اخلو، نور به مخته درس ته ادامه ورکو. ایلیمنټ اف کاسټ موږ تاسې ویل چې مختلفو دیدګاو زاویونو په مختلفو ډولونو ویشل کیږي. دلته مو یو ډول ایلیمنټس د کاسټ ویلي چې هغه مټیریل و، لیبر و او ایکسپنسز و. او بیا مو دا هر یو په دوو برخو باندې ویشلی و. ایچ اف دیز کین بی ډایرکټ اینډ انډایرکټ. هر یو له دې نه چې هغه مټیریل دی، لیبر دی، ایکسپنسز دی، هغه هم ډایرکټ کېدلی شي او انډایرکټ کېدلی شي. په دې باندې مخکې بحث کړی و. مټیریل هم ویلي چې ډایرکټ مټیریل دی او انډایرکټ مټیریل دی. لیبر هم ډایرکټ لیبر ده او انډایرکټ لیبر ده. او ادر ایکسپنسز هم ډایرکټ ایکسپنسز دي او انډایرکټ ایکسپنسز دي. دغه جدول چوکاټ ستاسو ته ښکاري، په دې باندې تخته باندې هم ما تاسو ته رسم کړی و. نو دا ایلیمنټ اف کاسټ یو ډول ویشنه سوله. اوس یو بل ډول کاسټ ته راځو چې په هغه موږ تاسې خبرې کوو چې هغه ته اور هیډ وایي. اور هیډ مفهوم دا ده لکه موږ تاسې وایو چې سر د پاسه مصارف. یو خو دغه ډایرکټ مټیریل، ډایرکټ لیبر او ډایرکټ ادر ایکسپنسز دا و. اوس دې نه علاوه نور مصارف هم راځي چې هغه غیر مستقیما د جنس په کاسټ کې موږ تاسې محاسبه کوو چې هغه ته موږ تاسې اور هیډ وایو. اور هیډ څه ته وایي؟ اګریګیټ اف آل انډایرکټ کاسټ، د ټولو غیر مستقیمو لګښتونو مجموعه ده. په غیر مستقیمو لګښتونو کې موږ تاسې ویلي دي چې هغه انډایرکټ مټیریل دی، انډایرکټ لیبر دی، انډایرکټ ایکسپنسز دي. دغه اصطلاح موږ تاسې دغه ټرم چې استعمالوو چې انډایرکټ مټیریل، انډایرکټ لیبر او انډایرکټ ایکسپنسز ټول سره جمع کړو نو دې نه څه جوړیږي؟ اور هیډ جوړیږي. دلته تاسې په دې جدول کې انډایرکټ ګورئ، دا انډایرکټ ده، مټیریل ده، دا انډایرکټ ایکسپنسز دي، دا انډایرکټ لیبر ده. نو دا انډایرکټ که موږ سره جمع کړو نو دې نه به اور هیډ جوړ شي. موږ تاسې د ایلیمنټس اف کاسټ دلته په دوو برخو داسې جلا کوو چې یو یې ډایرکټ برخه ګورو او بل یې انډایرکټ برخه ګورو. ډایرکټ برخه کې ډایرکټ مټیریل، ډایرکټ لیبر او ډایرکټ ادر ایکسپنسز دا یو اړخ څه، او انډایرکټ مټیریل او انډایرکټ لیبر او انډایرکټ ایکسپنس بله برخه سره. نو دا په دوه برخو سو ویشو. نو دا یوه برخه چې انډایرکټ سره جمع کړي دې ته موږ تاسې اور هیډ کاسټ ویلی سو. نو دا ډایرکټ هم سره جمع کیږي، ډایرکټ مټیریل، ډایرکټ لیبر او ډایرکټ ایکسپنسز. هغه ته یو بله اصطلاح کارو چې هغه انشاءالله مخته لیکچر کې روانه ده چې هغه ته پرایم کاسټ موږ تاسې وایو. نو راځو د خپلې برخې ته چې د انډایرکټ کاسټ کان ناٹ بی ریلیټډ ټو any specific job process or production but it is related to all the jobs, process or production in an organization. انډایرکټ کاسټ داسې کاسټ لګښتونه دي چې هغه د یو مشخص تولید پورې، د یو مشخص جاب پورې، د یو مشخص
پروسس پورې چې هغه د یو تولید پروسه وي او مشخص په هغه جنس پسې تړلی وي په دې پورې تړلی نه ده بلکې indirect costs دي هغه د هول ارګنایزیشن مربوط وي د ټول ارګنایزیشن د ټولې کمپنۍ د ټولې تصدۍ د ټولې تولیدي فعالیتګاه دغه مربوط راځي نو دا موږ تاسې کولی شو چې په دریو برخو باندې ویشو د overhead can be divided into 3 parts په دریو برخو ویشو چې هغه اول فیکټري اور ورک overhead دي بل آفیس اور ایڈمنسټریشن overhead دي بل سیلنګ اینڈ ډسټریبیوشن overhead دي په دې هر یو باندې جلا جلا بحث کوو چې فیکټري overhead کوم دي آفیس ایڈمنسټریشن overhead کوم دي او سیلنګ اینډ ډسټریبیوشن overhead کوم دي نو اول راځو فیکټري اور ورکس overhead ته دا کوم ډول overhead دي کوم ډول مصارف دي expenses which are incurred on indirect material indirect labor and other indirect expenses in a factory or in manufacturing the goods are known as work overheads. Factory or works overhead هغه overhead دي هغه مصارف سر د پاسه مصارف دي چې هغه د یوې کمپنۍ د فیکټرۍ د مینوفیکچرینګ تولیدي دستګاه د اجناسو پورې مربوط وي یعنی هغه indirect material وي که هغه indirect labor وي هغه indirect نور expense وي خو چې هغه مربوط د فیکټرۍ وي د دې کمپنۍ د دې کوم چې مینوفیکچرینګ کیږي کوم چې جنس کې تولید کیږي د هغه پورې چې مربوط وي د مصارفو ته د کاسټ ته موږ تاسې فیکټري overhead وایو مثلا څه rates and insurance of factory premises د کمپنۍ چې کوم تعمیر ده په هغه باندې کوم انشورنس بیمه وضع کیږي نو دا مربوط د شي کیږي د فیکټرۍ د تعمیر مربوط کیږي یا depreciation on factory building د فیکټرۍ بلډینګ چې څومره فرسایش کیږي څومره دغه ډیپریسیټ کیږي نو دغه لګښت چې راځي هغه لګښت موږ تاسې د فیکټري یا ورکس overhead په نوم سره یادوو یا payment of light and power used in the factory په فیکټرۍ کې چې کوم برق استعمالېږي کوم لیټونه استعمالېږي کوم د برقي وسایل وي د هغوی کوم مصرف راځي هغه د فیکټرۍ د مربوط د کارخانې د مربوط تعمیر هغه موږ تاسې د فیکټري overhead په نوم سره یادوو یا لیبر ویلفیر ایکسپنسز یا خپله د همدغې فیکټرۍ د کارګرانو د کارمندانو د هغوی د ژوند د سهولت او د ښه والي لپاره چې کوم مصارف ترسره کوو نو دا یو څو مثالونه وو چې د فیکټري overhead مربوط دي بل دویم آفیس اور ایډمنسټریشن overhead دي اداري overhead د آفیس یا ادارې پورې چې مربوط وي هغه overhead کوم دي all such expenses which are incurred on the management and administration of the business are included under this head هغه مصارف دي هغه لګښتونه دي چې هغه مجموع کې واقع کیږي رامنځته کیږي په کومه ساحه کې د منیجمنت په ساحه کې د ایډمنسټریشن په ساحه کې رامنځته کیږي نو هغه موږ تاسې د آفیس یا ایډمنسټریشن overhead په نوم سره یادوو لکه مثلا شی پیمنٹ فار آفیس سټیشنري مونږ د دفتر کوم سټیشنري چې لرو یا د دفتر چې کوم قرطاسیه لرو د هغه باندې کوم پیسې راځي موږ هغه پیسې تادیه کوو دا لګښت د چا ده د دفتري سامانالاتو ده نو بنا ځکه ورته آفیس یا ایډمنسټریشن overhead ویل کیږي یا رینټ اینډ لایټ ټلیفون ایکسپنسز لیګل اینډ پوسټل چارجز depreciation of office building یا rent of and light هغه کرایه مصارف یا د لایټ او د برق مصارف د چا د آفیس د ایډمنسټریشن د ادارې د لایټونو او د کرایه مصارف دا په خپله په ادارې پورې تړلی وي دا فیکټري پورې تړلی نه وي ځکه فیکټري په جلا ځای کې وي او د اداري تعمیر جلا ځای کې وي نو بنا دغه مصارف چې موږ رینټ ادا کوو یا لایټ او پاور دغه پیسې موږ ادا کوو نو هغه یا ټلیفون ایکسپنسز دي یا لیګل پوسټل چارجز دي هغه قانوني پیسې دي یا د پوستخانې پیسې دي هغه موږ تاسې د اداري مربوط راځي یا هم depreciation of office building د آفیس بلډینګ تعمیر هم ډیپریسیټ کیږي دا هم فرسایش کیږي نو دې فرسایش مصارف سي دي هغه موږ په آفیس ایډمنسټریشن overhead کې شامل او یا فرنیچر دي کوم مختلف پلانټس نور شیان دي یا اډیټ پیس ده اډیټران راغلي دي او د موږ تاسې
د اکاونټینګ یا د مختلف تفتیش ادارې لپاره کار کوي. اډیټرانو ته کومې پیسې ورکول کېږي نو هغه موږ تاسې لپاره د آفس یا اډمنسټریشن اور هیډ په کټګوري کې ثبت کوو. بل سیلري آف ډایرکټرز دي، هغه ډایرکټران، هغه منیجران، هغه رئیسان چې مثلا موږ هغه ته پیسې ورکوو، هغه موږ تاسې سره په اداره کې کار کوي نو هغه په دې برخه کې شامل دي. یا کلرک and managers and other employees، یا هغه صفاکاران دي یا منیجران دي یا نور امپلایز دي چې موږ سره په اداره کې کار کوي، د ادارې مربوط لګښتونو اور هیډ کې شاملېږي. فیکټري پورې تړاو نه لري، صحیح ده. فیکټري جدا کارمندان وي، جدا افراد وي، جدا صفاکاري وي او د ادارې سره جدا وي. درېمه برخه چې دی هغه سیلینګ اینډ ډسټریبیوشن اور هیډ دی. دا کوم مصارف دي؟ all such expenses which are incurred for marketing of a commodity. هغه ټول مصارف کوم چې موږ تاسې د اجناسو لپاره د مارکیټینګ په برخه کې د لګښتونو رامنځته کېږي. د اجناسو د مارکیټینګ لپاره مختلف موږ اډورټایزمنټ کوو نو د هغې لپاره چې کوم مصارف رامنځته کېږي هغه په دې لګښتونو کې شاملېږي. increasing its sales and for dispatching goods sold. موږ غواړو چې خپل د تولید حجم د خرڅلاو حجم زیات کو او د هغه لپاره موږ غواړو چې هغه کوم اجناس موږ خرڅ کړي وي هغه ډسپیچ کو، هغه موږ تاسې هغه خلکو ته لیږد د مصارف موږ په غاړه واخلو، د هغې د انتقال مصارف چې موږ تاسې د هغوی کورونو ته ورسوو، د هغوی دفترونو ته ورسوو، نو هغه لګښتونه چې راځي هغه په دې اور هیډ کې څنګه کېږي؟ شاملېږي. expenses on advertisement، دغه مثالونه دي، مثلا د اعلانات او اشتهاراتو مصارف دي. traveling charges for collection، هغه موږ تاسې کله کله کلیکشن د پیسو کوو، د پیسو هغه اکاونټ ریسیوبل چې موږ مختلفو ځایونو کې لرو، طلبات لرو، هغه لپاره سفرونه کوو، هغه را جمع کوو. یا پیکینګ او لوډینګ کوو د هغه لپاره. یا کاسټ اپ stationery use and sales department، یا د خرڅلاو په ډپارټمنټ کې چې یو جدا ډپارټمنټ ده، موږ تاسې مخکې په دې خبرې کړې وې. د سیلز په ډپارټمنټ کې کومه سټیشنري، کومه قرطاسیه چې استعمالیږي نو هغه مربوط د سیلینګ اینډ ډسټریبیوشن اور هیډ کې راځي. هغه په آفس کې په مجموع کې راځي خو د دې خاص برخه شاملېږي چې هغه د سیلینګ ډپارټمنټ مربوط راځي. یا سیلریز اینډ ریمونریشن پیډ ټو سیلز منیجر، موږ د خرڅلاو منیجران به لرو، مختلف منیجران به وي، هغوی به چې د اجناس موږ خرڅوي، د موږ پروډکټ چې د مارکیټ ته وړاندې کوي، مختلفو ادارو سره به خبرې کوي، مختلف منیجران به هغه ته موږ کوم معاش ټاکلی وي، هغه معاش ریمونریشن یا سیلریز هغه ته موږ ادا کوو، نو هغه په سیلینګ اینډ ډسټریبیوشن اور هیډ کې شاملېږي. سیلز ریپرزنټیټیو اینډ ادر امپلایز آف سیلز and distribution department، په distribution department کې توزیع په department کې کېدلی شي کوم کارمندان وي چې هغه د موږ تاسې نمایندګان وي او د موږ کارمندان وي او هغه د اجناس رسوي هغه مربوطه خلکو ته، نو هغه ډسټریبیوشن کوي، توزیع کوي. نو دغه لګښتونه اور هیډ بغیر له direct material، direct labor and direct other expenses نه بغیر نور indirect لګښتونه دي چې په مختلفو ډپارټمنټونو مختلفو برخو کې رامنځته کېږي، نو دې ته موږ تاسې اور هیډ ویلی شو. غیر مستقیم لګښتونو نوم هم ورکولی سو اور هیډ ته. بل ډول چې موږ تاسې مخکې بحث په وکړو چې کاسټ کلاسیفیکیشن، د کاسټ کلاسیفیکیشن یا ګروپ بندي یا د هغه کمپوننټس عناصر الیمنټ په بل ډول هم موږ تاسې ویشلی سو. هغه څه شی دي؟ A cost statement is prepared to know the total cost of production. موږ تاسې د دې لپاره چې د پروډکشن د موږ تاسې د پروډکټ د تولید یو سټیټمنټ جوړ کړو، یو بیانیه جوړه کړو، نو د هغه لپاره د دې نه استفاده کوو. In this statement, the total cost is classified on the basis of element of cost. دلته موږ تاسې کوم لګښتونه چې ویشو هغه د دې لګښتونو د مختلفو عناصرو له مخې موږ تاسې ویشنه کوو. اول په هغې کې چې د پرایم کاسټ ده. پرایم کاسټ ابتدایي لګښت ده چې هغه موږ تاسې څنګه تعریفوو. Prime cost is also called as direct cost. Prime cost ته direct cost هم وایي. فرست کاسټ اول کاسټ هم ورته وایي. فلیټ کاسټ یا فلیټ کاسټ هم ورته وایي ځکه لومړی پلیټ فارم چې جوړیږي لومړی د کاسټ
تشکیل چې رامنځته کیږي هغه په پرایم کاست کې کیږي. نو دا نمونه هم ورته یادولی شئ. څه ډول پرایم کاست څه ډول لګښت ده؟ The total of all direct cost is known by the sum of direct material, direct labor and direct expenses is called as prime cost. پرایم کاست د ټولو هغو مستقیمو لګښتونو مجموعه ده چې موږ تاسې مخکې وویل چې هغې کې ډایرکټ مټیریل ده، ډایرکټ لیبر ده او ډایرکټ ایکسپنسز دي. ما تاسې ته مخکې یادوري په هغې کې وکړله هغه ایلیمنټ آف کاست کې چې یوه برخه یې ډایرکټ ده، بله برخه یې انډایرکټ ده. نو د انډایرکټ مجموعه موږ تاسې وویلې چې هغه د اوورهیډ په نوم سره یادېږي او د ډایرکټ مجموعه بیا د پرایم کاست په نوم سره یادېږي. نو پرایم کاست فرمول دا څه چې ډایرکټ مټیریل پلس ډایرکټ ویجز پلس ډایرکټ ایکسپنسز، مستقیم مواد چې کوم موجود وي په تولید کې، مستقیم ویجز کوم لیبر لپاره چې موږ مستقیما په هغه ته مزد ورکوو، او ډایرکټ ایکسپنسز نور مصارف مستقیم چې مستقیم په جنس په تولید پورې تړلی وي، هغه مجموعې ته موږ تاسې پرایم کاست وایو. بل دویم څه ده هغه ورکس کاست یا فیکټري کاست ده. دا ډېره بله مهمه برخه ده چې دا فرمول ته ټول متوجه اوسېږي چې دا فرمولونه یو بل کې سره داخل دي، ادغام لري او یو بل کې سره نغښتي دي. نو ورک کاست دې ته وایي چې ورک کاست از آلسو نون از پروډکشن کاست اور مینوفیکچرینګ کاست. ورک کاست ته فیکټري کاست هم ورته ویلی سو، پروډکشن کاست هم ورته ویلی سو، مینوفیکچرینګ کاست هم ورته ویلی. نو څلور نومونه یې دې سول چې ورک کاست ورته وایو، فیکټري کاست ورته وایو، پروډکشن کاست ورته وایو، مینوفیکچرینګ کاست ورته وایو. څه ډول کاست ده؟ if the cost of indirect material, indirect labor and indirect expenses of the factory are added to prime cost, work cost is arrived. کله چې موږ تاسې غیر مستقیم مواد، غیر مستقیم کارګر او غیر مستقیم نور مصارف دا راواخلو او اضافه یې کړو فریم کاست سره، نو دې نه به شی جوړ سي، ورک کاست به ترې رامنځته شي. مثلا لاندې فرمول کې تاسې ګورئ چې ورک کاست مساوي ده فریم کاست ته به ور جمع کړو چې شی انډایرکټ مټیریل، انډایرکټ ویجز اینډ انډایرکټ ایکسپنسز. نو ټول انډایرکټ لګښتونه یو طرف ته سو او جمع فریم کاست. فریم کاست موږ پوهیږو چې فریم کاست په خپله د مستقیمو لګښتونو مجموعه ده، یعنې په دې کې په داخل کې خپله موږ پوهیږو چې شی ده ډایرکټ مټیریل ده، ډایرکټ ویجز دي او ډایرکټ ایکسپنسز دي چې مخکې موږ تاسې دلته فرمول وویلې دا ده فریم کاست. نو دا فریم کاست دلته لیکل سوی ده خو جمع انډایرکټ. نو معنا دا سوله چې ورک کاست د مستقیمو لګښتونو او د غیر مستقیمو لګښتونو که هغه د موادو دي، هغه د کارګر دي او که هغه نور مصارف دي چې رامنځته کیږي، دغه مجموعې ته موږ ورک کاست وایو. اوس په ورک کاست باندې بل شی ور اضافه کوو، صحیح ده، چې هغه ته موږ تاسې آفیس کاست وایو. آفیس کاست کوم کاست ده؟ if administrative and office overhead are added to factory cost. که چیرته اداري لګښتونه اور هیډ چې دي هغه موږ تاسې جمع کو اضافه کړو له فیکټري کاست سره. فیکټري کاست خو مخکې ورته وویلې دلته دا ورک کاست د فیکټري کاست په نوم سره یادېږي. دې ته اوس شي ور اضافه کوو، دې ته اډمنسټریټیو یا آفیس اور هیډ ورسره اضافه کوو. نو آفیس کاست به څنګه سي؟ arrived at، هغه به ترلاسه سي. it is termed as administrative cost or total cost of production. دا د تولید د مجموعي لګښت په نوم سره یا تر اوسه پورې مجموعي سوی نه ده، خو اډمنسټریټیو کاست چې ده د فیکټري کاست سره جمع سه چې آفیس کاست ترې لاسته راغی. نو دلته موږ فرمول کې لیکو چې آفیس کاست مساوي ده له ورک کاست جمع آفیس اور هیډ سره. څلورم چې ټوټل کاست ده مجموعي لګښت موږ تاسې ته ښیي، هغه به دا ډول سره موږ داسې لاسته راوړو. if the selling and distribution overhead are added to office cost. اوس که آفیس کاست سره selling and distribution overhead هم ور اضافه کو، نو دې نه به څه لاسته راسي؟ دې نه به ټوټل کاست لاسته راسي. فرمول کې تاسې ګورئ چې ټوټل کاست مساوي ده له آفیس کاست پلس selling and distribution کاست. نو دې نه مجموعي لګښتونه لاسته راغله، نهایي مرحله دې ځای کې پای ته رسېږي. خو یو بل شی هم ورسره اضافه کوو پنځمه شماره کې چې هغه selling prices دي. selling prices به څه ته وایي؟ if the desired profit is added to the total cost. که چیرته موږ تاسې هغه غوښتل شوې ګټه چې څومره غواړو ګټه په دې جنس کې موږ تاسې لاسته راوړو، هغه ګټه ور اضافه کړو چاته؟ ټوټل کاست. دغه ټوټل کاست هم چې پیدا کړ
د مختلفو دغه مجموعې نه لاسته راځي نو هغه ته خپله ګټه هم ور اضافه کړو نو دې نه به سیلینګ پرایسز به لاسته راسي د خرڅلاو قیمت دا ډول لاسته راځي خو the difference between the selling price and the total cost will be the profit or loss اوس په دې پوهیږو چې selling price او د ټوټل پرایس او د پراپرټ د مجموعې نه لاسته راغلی ده خو که پراپرټ پیدا کوو نو سیلز نه به چې منفي کوو ټوټل کاسټ نو که سیلز مقدار په ټوټل کاسټ باندې ذات نو ګټه به لاسته راځي پراپرټ به وي او که چېرته د سیلز مقدار له ټوټل کاسټ نه کم و نو بیا به لاس یا تاوان رامنځته کېږي دلته تاسې د سټیټمنټ لنډ شکل لیدلی شئ چې سټیټمنټ آف کاسټ تاسې ګوري فار د پیریډ اینډینګ هغه زمان او وخت به ذکر شي چې پر دسمبر پر جنوري پر هر میاشت چې وي د هغه لپاره به ذکر شي دلته به پارټیکولر هغه برخې راځي مشخصې او دلته به اماونټ مقدار موږ تاسې لیکو عملي په دې کې به مثال وایي خو دا یو شکل ده یو پلیټفارم ده چې اوس نه تاسې په دې باندې سر خلاص وي چې څه ډول موږ تاسې دغه سیلینګ پرایس لاسته راوړو څه ډول دا کاسټ سره جمع کوو اول ډایرکټ مټیریل کاسټ ډایرکټ لیبر کاسټ او ډایرکټ chargeable expenses یا direct other expenses چې موږ ورته وایو دا ټول ډایرکټ جمع کیږي او د دې مجموعې نه دلته موږ تاسې اماونټ لیکلی شو د دې مجموعې نه به څه لاسته راسي پرایم کاسټ به لاسته راسي اوس پرایم کاسټ سره که چېرته پلس اضافه سي چې څه ورسره اضافه سي فیکټري اوورهیډ چې ورسره اضافه سي نو څه شی به ترې جوړ سي بي به لاسته راسي چې بي ورک اور فیکټري کاسټ ده خو د ورک ان فیکټري کاسټ سره که چېرته بیا پلس اضافه کړو چې شی آفیس اوورهیډ بیا به آفیس کاسټ اور کاسټ آف پروډکشن لاسته راسي او بیا به له دې سره که چېرته جمع سي سیلینګ اینډ ډسټریبیوشن اوورهیډ نو بیا به ټوټل کاسټ لاسته راسي چې موږ تاسې مخکې د فارمولونو کې دلته موږ تاسې په دې کې دا مطالعه کړل او مو ویلې دلته دغه د مثال یو شکل درکړی ده که چېرته اوس ټوټل کاسټ سره یا کاسټ اف سیل سره پراپرټ هم ور جمع کړو نو بیا به سیلینګ پرایس او د خرڅلاو قیمت چې موږ یو جنس په څو باندې خرڅوو هغه به لاسته راسي په دې کې انشاءالله عملي مثالونه هم بحث کوو نو دا لیکچر په دې ځای پای ته رسوو که تاسې کومه پوښتنه او ستونزه لرله نو تاسې د موږ سره د مختلفو لارو ټلیفون له لارې واتساپ له لارې ایمیل ادرس له لارې شریکولی شئ موږ دعاګانو کې یاد ساتئ السلام علیکم